سلامونه دوستانو، امید لرم چې روغ او جوړ به ستاسو. دوستانو نن زه په یو ډیر زیات خوندور ویډیو کې راغلم. ویډیو د دې په اړه ده چې د موبایل یو ډیر زیات زبردست او خوندور سیټینګ دی، یعنی دا سیټینګ یعنی څنګه مونږ کولی شو چې خپل مهم کوم اپلیکیشن دی هغه مونږ نوټیفیکیشن دغه ذریعہ تراوړو. یعنی مونږ په هر ځای کې نو مونږ به صرف دا ځای راکش کړو، مونږ بل دې ځای څخه بل مثلا دې ځای فیسبوک ته ځم، دغه فیسبوک ته تللی شي، پرې زه لایټ فیسبوک ته ځم نو بیا لایټ فیسبوک ته پې تللی شي، زه مثلا مسنجر ته ځم مسنجر ته پې تللی شي، زه قرآن تلاوت اورم یعنی د قرآن تلاوت اورم نو دې ځای ته پرېتلی شي، په هر ځای کې چې په اسانۍ سره نو ته تللی شي. نو دوستانو، په لومړیو کې چیرته یوټیوب چینل مو نوی سبسکرایب کړی، میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل، نو هیله کوم زموږ یوټیوب چینل میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ. نو را درومو دوستانو، ویډیو شروع کوو. دوستانو، تاسو به پلی سټور ته لاړ شئ، پلی سټور کې به ورکړئ بهار لنچ دغه با ورکړئ. نو ډایرکټ دوستانو تاسو ته دغه ټول چې دی دا 500 کی بي دی، هیڅ کوم ځای په موبایل کې نه نیسي. نو کله مو چې دا انسټال کړو دا به تاسو سره انسټال شي. نو کله مو چې دا انسټال کړو په دې باندې با کلیک وکړئ. کله مو چې کلیک وکړو نو دلته به صبر وکړئ، دغه هغه زه لرې کوم تر څو تاسو ته یې له سره وښایم چې څنګه کولی شئ. دا آف وي، دا به آن کړئ. کله مو چې آن کړو نو دلته تاسو وینئ دغه ذریعې ته به راشئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړلو نو تاسو کولی شئ خپل مهم اپلیکیشن ورکوم اپلیکیشن زه راخلم هغه به تاسو وینئ. یو اپلیکیشن مې دوه وار راواخست، مشکل نشته دی. وګورئ دوستانو، هغه مهم اپلیکیشن چې دی ما راواخست. نو اوس ګورم پراختیا دغه اپلیکیشن ماته ګوره، دا مهم اپلیکیشن دی ته ما راویل. تاسو کولی شئ په دلته کلیک وکړئ او هغه اپلیکیشن ځان لپاره راواخلئ. من نو دا وستانو ویډیو کو ویډیو می خوشی وینو یوټیوب چینل میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل هم دا وز در سره ضرور سبسکرایب کړئ. من نو دوستان خوشاله اوسئ.